جيب كيوانش. انا للي اول شي دسو وسو غرته غرته ها تاسو کل کې غرونه نشته کسي صاحب لاګا ډیره خسته علاقه ده جی هیڅ نوی نوی فرمولی را باسي الله د خیر کی او تاسو دا وي بسنګ په خای دا ورته کنده وک څنګه دې صحیح دي بالکل ده زه خوین دا خیمان حکومت دي خسته شته دي پراندې یوال بکند وای ها تیری حکومت دي فایر تور رسیدا کنده منده حکومت دي سن سوا شو سلامونه نیکیلی احترامات ملګرو بدرمانی امید نشټول به خشاش بشاش جناب نن یو زلبیر غوان یو قبرستان ته د ځوان هم دیره سره او د بل ځوان هم دیره سره او جناب د ځوان سکوم دی رغله دی نن شبکه درنه شبکه درنه رغله او خصوصي په توګه رغله دی نیکه قبر ته سمره ریزیو چې څلور مری یو هفته بکی او جی د سی یو هفته کی نو جناب ځوان تکړه او بهر حال المسیح او پهل المسیح کا پہلال مسئلہ ہے وہ قبر درالوئی سے ویزڈ کون دعوہ بتا ہم کو نو جناب المسیح بین سکوم بھی ہڈیرہ ہو گئی دازوان سکوم دے فرس ٹیم رالو قبر تا ویزڈ کوئی سوال سو قبرستان تا غن آباد بیدہ سے آوٹنگ دو پارا سڑے لگوانی زرم رہا سکوم دے لگوانی کلاو کی آوٹنگ موٹنگ ہم ہو گی نو جناب سے قبرستان تا سے اول بسنگ سلام کہے السلام علیکم یا اهل القبور این سړی سکومو تکړاو یعنی نیک سکومو سره ست تربیت کړه دی او سکه برسان ته جناب مونږ سره اوسه شه جناب قبرستان څه کومو دوا مواکه د ځوان هم دوا کا ان للی او چی دسو وسو غرته غرته ها تاسو کلی کې غرونه نشته کسي صاحب نه موږ کلی کې غرونه نشته کنه دا ویلی جناب دې څه غرته څو کوشش وکړو چې یو خسته خوندور هني غار وته هم هو هو جناب مونږ سره اوسه نه اخر کار غرته ورسیدو چې ساده څنګه علاقہ ډیره خسته علاقہ ده جی ها یعنی تاسو کلی کې غرونه نشته دا ما و په ځل واري تاسو کلی کې غرونه نشته او جناب مایل س غرت اسی سنه څه خوراکا هم په کار دی ما ته لوانه خو سیمل صاحب یعنی 68 ټیم پسې به هم وشي اور مور یعنی ماحول بل کرا شي او د ځوان سکوم را تاندې ای ساندې اخر نو دا اندی ور کیسنګ په خایته متوس دا وای اسه نوی نوی فرمولی را باسي الله د خیر کی او تاسو دا وای بسنګ په خای دا ورته کند او کو کنا شا اول بو کند او کی وای دا ورته لرګی کی دو بیا بو اور بال کو شا لرګی بیا کند کی لاندې غای او یخی مخ کنا بیا ور باندې لګی شو الله د خیر کی او نو ټریک دی اوس پر مو کند کی وای نه په خلی ګورو سه دا کند کی وای څنګه په هین جناب مخ سره اوسه مال ګیروانه خسته او دا څنګه یو مال ګیروا مې رڅا غره کی مال ګډیری نو جنا غره تر ورو سیدو مال کا پراتا ورا والا څو غره تر سی غره کی دا خوندونه دی د مال کی سکو می کنه پیدا ټریکونه ملیږي نو څه حال څه دی کنه یعنی مال کی ګی دی اکثر حال کو نه مال کی ری یعنی خصوصي شی نه رخصي خو دا مال کی ته اکثر چا متوجی نه کی شا مال کی پیدا شا او جی ته پیدا شی نور به تیری کنه پیدا شو پریونه دی یا نه خیر کی دی کی جمپونه مو کنه دی کنه پاو خو یی کنه کړیا نه دم خو یی شی او ما تورا ستانه غوري نو به حالات سنگین کنه کسه شاله دی اخر کار چینه تر ور رسیدو دا چینه سکوم دی کنه دی کې ډیر خسته خوندوري خوګیشان او به هم وي اوس خسته خوندور شان ګلاس هم جوړ کړي بسم الله دا وبو تسکی کنه ډېر خواږی وبو دی دا مینر واټر سکوم دی دا به دیر شي او ګلاس سکوم دی دا ته ډېر خسته خوندور شان ګلاس این جوړ کړی څنګه وبو دی ډېر خسته دی دا وبو غځی کی وی کنه دا شنه نه دا خپل په دا خوندونه چې ده کی په دیهاتو کې شعرونه کې دا خوندونه ډېر کام یه نه هغه چې وبو سکی مینر واټر سکی لا په نامي وبو وی او دا چھوٹا ہانا رغلے دیو دا ٹیس کی سدھا سی ہے بسم اللہ تا تیرا دا گش ہے خط دا مڑازان روالا کھانا دا مڑازان سدھی دا مڑازان روالا سی صاحب سر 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 کھانا دا ابر اگر دی اوری پی پی شوال پاس اگرانا یعنی خستا خوندور شان اگر دی و جناب دا خوندون سکوم دیگی چر تکی پا بگٹو کی دی رسا بے نوختی گی او زه هانی زه د وبو چې دن رسی خدا وبو دی غار دی استا خوندور شان علاقہ دی او شینکې دی ها
خو پيب زما کې کې لاندې غا کړې کنه راوسته دي س باران باران سره خراب کې نه ګرمي سره کنه خجنا ډېر خسته هوندور شان علاقې دي او مختلف زین حال کې رسید دلته پروګرامونه هم کې دي چې سټي هوني هم جوړ کړی اکثر حال دي رزي چای مای په خي شو زوانان سکوم دی خوشی ډیر فارم کی دی اعلی خیر کی سو اوس بس سردی حال روزی صدا انډو والا ټای کی استعمال کړي سره انډي وسنګي پخې یی سیر اول به کاندا وا کی دا کاندي والا طریقہ سکوم دی اوس نیو ون طریقہ دی اعلی خیر کی دی شی دوه زما کړي مو ته پاتنه یی بار حال دی چیکړی میکړی دی د لری کو دری سکوم دی خره کی کنه د ډیر پیچی دی زه خو داسې تا شو خپل پوی د سیناس ور سلیپینګ وکو به کیسه هتا او جنا د زونی صغره کی جیل نه جوړ کای سدا چینه نکومی وبر سی د هجیل هم هاوی ساده سی لیر سی دی د لیر سکو مده لګه خوندوار دی پریو نزی ور کی آرام آرام سره خیر دی کای وخت پاور کی خخش او د زوان سکوم دی کډیانو غامړی سا وړه راشه کتا ودیږي سا دې نه غځی پر ټوپ نشه کای مخ کی به سما زری کوی کوم کوم دی هاجی او دی شری د سی او بکه را وا میاں شکر کی دی کنه پویشه سی مخته سی بس نور آلات کنټرول کی مورشی ونی سی کوم دی را خوش دی مې له ساده سی راشه مې وړي خسته هوندا ور شان له خای دی ورته او څه ګرځي سړی آ سی رو خوشحال خوشحال څنګه دی سی دی بالکل دی زه خو دا خیمان سکوم دی خسته ستې دی پراندې سا سی دی ماحول دی اور کنگی چا هوا نهری مهری تا پکی دی دام پکی دی کولاری مولاری دی پکی سنگی زیری دی خستا زیری ٹینشن پوری زیر ڈار مار ہو نشتا کنا نا نا بلا سکم دی لگیا دی اوز بی پاتا لگی چا سیرا سو پخی اگر دی غور ډیره وشتي څه به وای داسې پاهه کاغه سی اوس به پاته لګي څه دا وای څه پر ملي کې دا ځوان وسره هیل فر دی او کوشش کوي څه اور مور له بال کې اور خو طریقه ده په لون زده کنه و دا خبره یوال بکند وای ها څه دی دا خراب او تیری سکومه دی فایر تا ورسیدا کاندا ماندا سکومه دی سنه سو وشو او جناب داس یی کنه سالوان او اوئی او نی ټریک راوړی اله د خیر کی صدا اوئی پڅ سرتی حال په هیږي ماتی زوی ډیر خل ملي اوئی فل حال دوی درې دنی راواله دا کپی دی خاصه اول بو وی کده جناب بیا یو خو یما تکا او دا وسکای دینا پاس سکوم دی دا شنه یعنی ډیر زور نه مار کا بلې مار کا شا څو یې کې دې کنه غنه پاس پور باندې سی یو غاټ کړي به ور پسې بل کړي اله د خیر کی چې سر رزلټ کړي وځي او ځوان سکوم دې ډیر فارم کې دې ها د الوان اوس دینه پاس به شي کې اور بلګي اور بلګو ها سي دا به تمه تای شا مو به تمه تاسو پاتې ولې ها د سینا کې نه ودره د سینا انگار سکوم ویڈیو خستہ ہوندور شنا انگار ہم جٹ کڑے دی اوس بھی رزلٹ پتہ لگی سے رزلٹ سر اوس کسی ریزلٹ بھی خوی کا بعد بھی انشاءاللہ بالکل دیر خب بھی دا خبر ہے کہا سی ریزلٹ ہی خوی نور بتیری او تیری دیا خیر سن سے گزارے شرمولی دا ہاں کسی این تجربہ سکوما دی 75% کامیاب دی 25% کسی نشوئے کسی سی ہے تو
دا ريزلت دی سره یو د بوکی دی څوک اور واچه فل دسا دي تی ینګ مان فیش لیا څه خوان شان مزه یو کنه بالکل ډیره مزه یو کا شا چیتا دی الوان غره کی خړلی کنه سفرې یارا خړلی خو منو خو اس مو وای سره څه حساب وای سره نیمه په خیمه نیمه می یعنی 75% سره یعنی طریقہ کامیاب او 25% کې لکشاک شو بابا دوا منټه پاتې کا دوا منټه یې خو کنه به پخې شا یعنی اوټینګ یعنی مزګره سکوم یعنی ډیر خوان شان مزه او کا د ځوان هم ور سره تاسو ته یادې د جناب رغله او شپکه درنه او د سکوم دی د خواسین دی لکی اوسیدین کو نو جناب دا غره او مزګره نو زابدره ما تاسو نه زد غونه تر بلیډو پر دلو یالا پامان.